مصنف اول اعراب بالحرکات بیانی ذکر چه اعراب بالحرکت اصل لے اور اعراب بالحرف دا فرع دا اور بیادا پدری قسمو اعراب بالحرکت پدری قسمو یادا چه پا احوال ثلاثوں کی جدا جدا اعرابی دا اصل لے اعراب بالحرکت پا احوال ثلاثوں کی جدا جدا دا اصل لے دا غیر مقدم کو اس اغب اینی چاہا اعراب بالحرکتینی اعراب او یو حالت دبل حالت تابع وی یو حالت لقص دا جمع مؤنث سالم اعراب در تبیانی جمع مؤنث سالمہ کی حالت نسبی دا بتابع وی دا حالت جری تبوے ہن مسلمات دا خذ مسلمانانی دی رأیت مسلمات مررت بمسلمات رأیت مسلمات دا نصب فکار وچے ورکڑے لیکن دا جمع مؤنث سالم حالت نسبی اگر تعبیری دا حالت جری اور جمع مؤنث سالم مقدمہ کا بغیر منصرف بغیر منصرف کی حالت جری تعبیر دا چاوی دا حالت نسبی التبوی رأیت احمد مررت باحمد مررت باحمدی بنے ہوئے فقادا غیر منصرف مقدم کرے ذکر جمع مؤنث سالم مقدمہ کا چداغے معرفت آسان دے بنسبت سر غیر منصرف تا دا غیر منصرف لڑ کر دیر دے غیر منصرف طالب علو پیجنی چنہا اسباب پیجنی عدل پیجنی وصف تانیس معرفہ جمع جمع ترکیب والنفعل او الف و نون مزیدتان چو پیجنی علا بغیر منصرف پیجنی او جمع مؤنث سالم خمرا غیتا ہوئی چپ آخر کے الف و تیر آغلی لکا مرفوعات منصوبات مجرورات مسلمات کافرات مومنات آسان خبر رہا چپ آخر کے الف و تی دا جمع مؤنث سالم دا نو معرفت تا جمع مؤنث سالم آسانو ندی وجن دا غیر اعراب مقدم کو او دا غیر منصرف معرفت اگد دے اگر موقوف تے پا اسباب تسعو باندے اسباب تسعو طول پیجن انہا بغیر منصرف بیا پیجنی او بلدا کہ جمع مؤنث سالم اعراب ذکر مقدم کچھ دا غیر اعراب امدق کا اعراب دے بس دا خدای پا خدای کی دا دے اعراب اڑو بدلی گی او دا غیر منصرف اعراب کلنا کلا بدل شی دا غیر منصرف کلنا کلا اعراب بدل شی بدل کلنا کلا غیر منصرف بانے کسر و تنوین امراضی تاستا بدا ہدایت نوح مولاوئی اور کافیہ کی عبارت ہے وجمیع الباب ینجر بالکسر حین الاضافت یا غیر منصرف چاہے کہ علمیت ہی ہوتا ہے نکرہ کی ناغم بیا منصرف شی احمدہ کمونگا دہدایت نوح ہر طالب تنم کیدو الکا احمدی یعنی دہدایت نوح طالب ندار بیا نکرہ شوا ہر غیر منصرف چاہے کی او شرط او سبب علمیت میر او دغا اسم تا نکرہو گردے ناغا بیا سشی ابیا منصرف شی دبی آغیبا نکسرو تنوین را دی صبت علی مصائب اگر مصائب صیغہ منتهى الجمود و تنوین پر اغلے دے دا ضرورت شعری دا وجن سلاسل و اغلالا جو غیر منصرف کرنا کرے دے اضافت وجن مررت باحمدکم مررت باحمدکم مررت بالاحمد مررت بالاحمد غیر منصرف اعراب کرنا کلا بدل شی او دا جمع مؤنث سالم اعراب چرتم نبلیگی خلق السماوات والارض خلق السماوات خلق فعل لے و ضمیر پکی راجے اللہ تعالی فعل لے والسماوات مفعول لے او دارنگی جعل الظلمات والنور جعل الظلمات والنور دا غیر آپ نبلیگی نلا جمع مؤنث سالم اعراب دکا پا غیر منصرف بانے مقدم کو اول مفرد منصرف او دا جمع مکسری اعراب راولو دکا چی اعراب بالحرکتو او اعراب بالحرکت اصل لے او بلدہ چی اعراب بالحرکت پا احوال ثلاثوں کی جدا جدا دے ناغیزے کا مقدم کو اس اگر اعراب راڑی چی اگر پا دو حالتو کی بھی او یو حالت دبل حالت تابیوی یو حالت دبل حالت
او پدی کے بیا جمع مؤنث سالمہ مقدمہ کا غیر منصرف ذکا چی جمع مؤنث سالم معرفت آسان دے الکا جمع مؤنث سالمہ ستوئی مڑا چپا آخر کے الف تیرا گلی خواہ دا خوالکا دیر آسان ہے طالب وئی چپا آخر کے الف تا لکا مرفوعات منصوبات مجرورات جاہلات فاسقات سمر جمع دا سراغا تمام جمع مؤنث سالمہ دا او دا غیر منصرف معرفت گران دے سو پوری چتا اسباب کسانی پی جندلی نو غیر منصرف تن پی جنی او بلدا چی دا جمع مؤنث سالم اعراب ام پپوخ کرنی ام دغه دے بس ذرا فرق پکے نرا دی او دا غیر منصرف اعراب کلنا کلا بدل را بدل شی کسر و تنوین امتے کلنا کلا راشی نو دی وجل دا جمع مؤنث سالم اعراب مقدم کو الثانی دویم قسم ان یکون الرفع بالضمت چی حالت رفع بے پضمی سرئی والنصب والجر بالکسرت او نصب و جر بے پا کسری سرئی نویبا جاءت مسلمات جاءت او رأیتو مسلمات او مررتو دا جمع مؤنث سالمی دا حالت نصبی مونگا تابع دا حالت جری ذکر کو چی جمع مؤنث سالم فرع دا جمع مذکر سالمی اور جمع مذکر سالمہ کے حالت نصبی تابع دا حالت جری ندی کے ممتابع کو ورنہ کدا سنکو نمزیت تفرع بپا اصل راشی فرع بلا اصل نوچتا چیو حالانکہ فرع وی ندی وجنا پجمع مذکر سالمہ کے حالت نصبی تابع دا حالت جری وی جاء مسلمون رأیت مسلمین مررت بمسلمین نو مسلمون جمع مذکر سالمہ دا او دے کے حالت نصبی تابع دا حالت جری دے رأیت مسلمین او مررتو نو جمع مؤنث سالمہ کے منگا حالت نصبی تابع کو دا حالت جری ذکر سی دا فرع دا جمع مذکر سالمی اور جمع مذکر سالمہ کے حالت نصبی تابع ہو نو دے کے ممکولی کوی نکو نو مزیت فضیلت منا فضیلت دا فرع براشی پا سلوانے او دا ناجائز دے نو مستلزم دا ناجائزم ناجائزی نو دے وجنا جمع مؤنث سالمہ کے حالت نصبی تابع دا حالت جری او دے و یختص او دا قسم اعراب خاص تے بجمع المؤنث السالم پاگا جمع مؤنث سالمی دا پا جمع مؤنث سالم پوری خاص تے کما جمع المؤنث السالم یعنی السالم مفردہو چی مفرد سالمی دا السالمی گویا صفت دا المؤنث تپارا بحال متعلقہی بحال متعلق سا السالم مفردہو چی مفرد سالمی چرا قید مرسرو لگولو نو المکسر مفردہو تیوتو کیو جمع مؤنثی لیکن مفرد مات شوی نبیار غیر بداسینی لکا حمرن دا حمراء جمع دا حمراء اسری خدتوی اور حمرن دا غی جمع را دی او دارنگی صفرن جمع دا او مفرد صفراء فاقع لونها تصر الناظرین صفراء مفرد دے او دا دی جمع را دی صفرن سودن دا سودا جمع دا سودا توری خدتوی یا ہر شیچ توری و مؤنثی بیزن دا بیضاء جمع دا لیکن دا حمر اعراب آغا پا احوال ثلاثوں کے دا مفرد پشان دے ہن حمر رأیت حمرا مررت بحمر ذکر چی دا وزن دا مفرد دین حکم و مرتد حکم بعد جمع پا وزن دا مفردی نو اغیت اعراب میں امگا دا مفرد ورکو نو دا السالمین مراد اغا جمع دا چی مفردی سالمی چی مفردی سالمی او کنا مفرد مات شوی نبی دا غی عراب دا مفرد منصوی پشن میں لکا حمرن جمع مؤنث سالم دا جمع دا لیکن السالم مفردہو ندا مفرد مات شوی دا لکا حمراء اللہ کے غالف چرتا لارو حمرن کے نشتا غالف
بیضاء کے الف تے او حمزہ لے گا پکی چل تلاڑو بیزن سودن دا سوداء جمع پدی باندې یو اعتراض واردیږي چې زما د توخه ما چې جمع د مؤنث بوي او اعراب به پواو نون سره پيو نون سره بي لك سينون لك قلون لك صبون قلون د قلتون جمع د قلتون مؤنث ته قلتون ګولې ډنډه ته وي ګولې ډنډه پیژنې ما شومان کلمه کلمه وې کوي او صبون د صبتون جمع د ټولي ته وي او دارنگی سینون دا سینتون جمع دا اردون دا اردون جمع دا او حالانکہ دا اعراب نہ دے او زبا دا توخے ما چھ مذکر بئی او دا غی اعراب بداسی لکا سجل جمع سجلات را دی سجل مذکر دے او جمع دا غی باقیدہ سجلات را دی دیر دا سی جمع بئی نمونگا واوی سڑیا دا منگا مراد دا جمع نا سیغہ دا جمع مؤنثی دا صيغة جمع مؤنث ويختص بجمع بصيغة الجمع المؤنث صيغة جمع مؤنث غيتا وي چې په الف ته سره جمع شوی وي په الف ته سره جمع شوی نو برابر خبر ده چې مفرد مذکری او که مفرد مؤنثی برابر خبر ده نو پدې کې سجلات داخل شو اگر چې د مفرد سجل له سجل تومار ته وي کتای سجل للکتب قاضیانو سره لوی چې کوم دنو ترترا په خوا زمانه کې دا رجسټري نه وي یو مقدمه به چولی کله شو دا به باقاعده دا بل چې بول دلته به په کاغذ ورسره لی وکړه چرته د چا شجر نسم مو کتله پوره پنچا کې دا ستا او راتاوي دته سجل وي نو سجلات دا چې کوم دنو جمع را دي سفر جلات سفر جل مذکر دی ته جمع را دي سفر جلات ندام جمع مؤنث سالم دا اگر کہ مفرد مذکر دے ذکر چې زمنا مراد د جمع مؤنث نه صيغه د جمع مؤنث سالم دا او صيغه د جمع مؤنث سالم غیر ته وایي چې الف او ت سره جمع شوی وي الف او ت سره نو دا سفر جلات او سجلات ټول ته شامل شو او سینون او شبون ته وته دغه چې د سینون مفرد سنتون ده د شبون مفرد صوبتون له مؤنث ته لیکن هغه جمع شوی ده پواو سرونت اغوتلا اغوت نو تعریف جامع او مانع شلو مراد جمع مؤنث سالم نے صيغہ جمع مؤنث سالم نے په عربی عباراتو کا اکثر مضاف حذف کیږي لك واسأل القرية اصل کې ده واسأل اهل القرية واسأل اهل القرية نو دا قسم اعراب بخاصی پسیغی د جمع مؤنث سالم باندې تقول تبوے ہن مسلمات او رأيت مسلمات او مررت بمسلمات الکا عبد القهار او کم درنے ہوتا پوس وایو کا کنا والی چپکی گی ما تا قرآن مجید کی جمع مؤنث سالم او خیا چھ اعراب پا حالت رفقی وی پا حالت رفقی الحمدللہ تروالناس پورے قرآن مجید سوسی پاری دے دیر سوسی پارو کے ماتے ہو جمع ہو خیا چہرہ پا حالت رفیقی بھی تو خیال شی کم طالب خیال شی ہاں شابس برا بلا شیط قارتات طائبات عابدات تکڑا سڑے دے دا کنے دے ہاں نمبر اگر میں روڑو ذکر خیر دے حالت نسبی ہو خیا حالت نسبی کی جمع سالمت ہو خیا قرآن مجید کی او خیر شابہ ہاں عالمین خو جو مذکر سالمہ دا وہ یہ انہوں سر جمع شوی دا ہاں خلق السماوات حالت نسبی دے خلق السما حالت جری ہو خیا تو قرآن مجید کی توسط نظر نرا دی چا حالت جری بھی ہو جو مونس دفلین صاحب قرآن مجید دیر تلاوت کوئی ہر طالب دے دا تنحمان لازمی دا چلو سار بود نپس دیو سی پارے تلاوت خپا غور و خوص سرکی او کیو سی پارے شکورے نیمہ خوکا وکانا نیمہ اتو رکو سکلی شویلے دا سار دا بود نپس قرآن مجید تلاوت کوئی نو علوم کو مخلے برکت پیدا کیو دا دنیا میں سالون بدر تیادی وعلا کل حال ہن مسلمات
ورأيت مسلمات ومررت بمسلمات. الثالث دریم قسم ان يكون الرفع بالضمة چه رفع بضمه سروی والنصب والجر بالفتحة او نصب و جر بفتحه سروی ويختص بغیر المنصرف او دا دریم قسم اعراب خاص تے غیر منصرف ہوئی. غیر منصرف اغیتا ہوئی چه ما یوجد فيه سببان من اسباب التسع. ما يوجد فيه سببان من اسباب التسع ما يوجد فيه علتان من العلل التسع. غیر منصرف اغیتا ہوئی چه اغی که دنها اسبابنا دو سبب موجود وی یا یو سبب موجود وی دا سے سبب چگہ قائم مقام دا سببین ہوئی دیتا غیر منصرف ہوئی. تو دا قسم اعراب بخاصی پہ غیر منصرف لکا عمر شو تقول تبوی جاءنی عمرو اور رأیت عمرا او مررت بعمرا. پدی کی حالت جری دا تابع دا حالت نسبی دے دکا چی غیر منصرف پہ وجود دا فرعیتینو کی مشابه شلو دا فعل سرا نو پا فعل بانے کسر و تنوین نرازی نو دا مشابهت تا وجنہ پا غیر منصرف بانے کسر و تنوین نرازی. دا مسئلہ برو سراشی غیر منصرف کے بداؤ آئیو. غیر منصرف پا وجود دا فرعیتین کے مشابه دے فعل کم دا فرعیت موجود دی نو پا فعل بانے کسر و تنوین نرازی نو غیر منصرف ہم دا مشابهت تا وجنہ ادا بانے با کسر و تنوین نرازی. الرابع سلورم قسم اعراب بالحرکات ختم شو. اعراب بالحرکات اگا اصلو اس اعراب بالحروف بیانی اور اعراب بالحروف کے اصل دادے چھ پدریو اور حالتن کی جدا جدا اعرابی. اعراب بالحروف کم اصل دادا چھ بہر حالت کی جدا جدا اعرابی. اگا دادے ان یکون الرفع بالواو چھ حالت رفیع پواو سروی والنصب بالالف او حالت نسبی پا الف سروی والجر او حالت جری بالیاء پہی سروی ویختص او دا سے قسم اعراب اگا خاص تے بالاسماء الستتی پا اسماء ستو سرا دیشپگو تا اسماء ستوی او دا پا عربو کی مشہور دی. دا پا عربو کی مشہور دی او لیکن کم اسماء ستا مکبرتن پدی حال کی چدا مکبری پدی حال کی چدا مکبری ولی کدا مصغرو نبیا بے اعراب بالحرکتی کدا مصغرو نبیا بے اعراب بیا بوے جاء اخیوکا جاء اخیو اخ مکبر دے او اخیون مانا لکستا وڑکے رور گوٹے راگلے وڑکے رور چیوی اگتا رور گوٹے وی دا زما رور گوٹے دے دا زمارو رے دے پختو کی تصویر دا سے راضی. جا اخیوکا رأیتو اخیکا مررتو بی اخیکا. نو مکبرتن چوئنو دا مصغرتن نے احتراد کو لگا کلگا اسماء ستہ مصغر راگلی بھی کٹ کٹ سے دے پختو کی کٹ مکبر دے کا مصغر دے اور دا دے مصغر بسی دا کٹ کٹ کے دا چکم دے آگا کوزا دا مکبر دے اور مصغر کوزا نہیں دے مصغر دے واڑا چکم دے نا کوزا نہیں. اور دا رنگی چکم دے نو کنڈول دا مکبر دے کنڈولے دا مصغر دے اور بیا دا مکبر نم چے مکبر شنو کنڈال ایتا بیا کنڈال ہوئی. علا کل حال پختو جبا کم داشتا باقیدہ نو دا مکبرتن چیون دا مصغرتن احتراز راگے او موحدتن چی موحدی نو تسنیه و جمع احتراز راگے دا کدا تسنیوی نو بے اعراب پشان دا نور تسنیه ہوئی او کدا جمعوی نو اعراب بے پشان دا نور جمع ہوئی. لیکن مضافتن پدی حال کی چی دا اسماء ستب مضافی الى غیر یا المتکلمی ما سوا دا یہ دا متکلمنا ما سوا دا یہ دا متکلمنا ولی کچھ دا یہ دا متکلم تا مضافین بے اعراب تقدیری بھی لکہ چی یہ دا متکلم تا قاضا کئی دا کسری دا ما قبل یہ دا متکلم تا قاضا کئی بیا بوے جا ابی
رأیت ابی مررت بابی جا ابی دا مارور راغلو نو ابی کی دا یہ دا متکلم دا اور یہ دا متکلم تقاضا دا کسری دا ما قبل کے چھ ببی بانے کسرا علا نو دا عامل اثر پہ نشیرات لے دکا پیو حرف دو اعرابا نشیرات پیو حرف بانے دو اعرابا چیو سڑے جا ابی کی دا یہ دا وجن ابی تا کسرام ورکی و دا جا دا وجن رفع ورکی یا با پبی بانے کسرا وے یا وہ پہ زمہ وائی نمخ کی پدغا ابی بانے دا یہ دا وجن کسرا راغلی دا نو اعراب پہ بنصر گندیگی نو دیوی چی مضافتن الى غیر یا المتکلم چی دا دی مضافی غیری دا متکلم تا ولی کچر دا مضافی دا متکلم تا نبی ابی اعرابا تقدیری لی ذکر دا متکلم تقاضا دا کسری دا ما قبل کئی او دا یہ متکلم نما سوا چی مضافی برابر خبر دا چی دا ضمیر غائب تا مضافی لکا اخوه او یا کافتا لکا اخوکا اخوه اخوهما اخوهم اخوها اخوهما اخوهن او اخوکا اخوکما اخوکم اخوکی اخوکما اخوکن طول پکرا والا خوشیر متکلم پکنوی نو برابر خبر دا چی ضمیر دا غائب تا او کا ضمیر دا مخاطب تا وہیا او دا اسماء ستہ مکبرہ اخوکا ابوکا او حنوکا او حموکی حموکی با گورے وائے حموکا بنوائے گورے اخوکا ابوکا حنوکا حموکی دا سلور والا ناقص واوی دی دا سلور والا ناقص واوی دی دا اخو تسنیہ اخوان را دی دا ابو تسنیہ ابوان را دی او دا حنو تسنیہ حنوان را دی ہن قبیح چیز تا ہوئی حنو کا من استا شرمگاہ ہر شئے چے ناکارے او دا غی ذکر تنشکولے نا غی تا ہن ہوئی قبیح چیز تا ہن ہوئی او ہم دا خضی بھی دا خضی درور خاون نا دا خضی دا خاون رور او دا خضی دا خاون پلار دیتا حم ہوئی دا خضی چی دا خاون دا طرف نکم خپلوانی اغیتا حم ہوئی ہمیشہ دا پارا دا حم اطلاق پا دا خضی دا خاون رور تا پختو کسا ہوئی لیور تا اکثر ہوئی حم پیغمبر علیہ السلام نے چاہتا پوچھو کو جی لیور ضرور کور تتلیشی نہ پیغمبر علیہ السلام نے الحمب الموت الحمب لیور مرگی لیور یعنی لیور بندی سطر بکی ضرور خدا بد اخبر لیور نہ سطر کے شریعت کی لیکن پختانہ کے نہ کئی پختانہ ہو کہ چلتا شلم رنگ ملو دا ماما دا دوی دا پلان کی دا حالانکہ دا لیور نم سطر دیتا پیغمبر علیہ السلام نے تپوسو کہ خدا بھی لیور خو مرگ دے لوی مرگ اکثر عذاب دا دین را دی خلق ویلک لیور دے خیر دے زی او پا گناہ کے مبتلائی وعلا کل حول مفتی عمر دا شمس آباد مفتی سے بو اللہ دیو بخی چت کے شمس آباد دے دری رونو تے ودونہ کریو ہر رئی اور ببل کور ترشو سطر بے کولو باقیدہ اصل رسول اللہ وی الحمو الموتو خیر زمنا مانا کے باستے چدل تبا حمو کی وائی دا خاون دا طرف نا چی دا خضی کم خپلوانی اگر طولو تا حمون ویلشی وفوکا دا فوکا اجوف واوی دے اصل کی دے فوہن اصل کی فوہن دے دا غہی دا کسرت استعمال لو جنا حدف شی وذو مال لفیف مقرون دے اصل کی دا غوون دے دا وون یو وامو تی دا کسرت استعمال لو جنا حدف کو نظوم کو نو دا لفیف مقرون دے او دا دی تمام اعراب با پا احوال سلاسو کی دا با پا واو سرائی حالت رفی کی او پالب سربائی پا حالت نسبی کی او پا ای سربائی پا حالت جری کی تقول تبوائے جاءنی اخوکا رأیتو اخاکا مررتو بی اخیکا وکذالک البواقی دا ہدایت النحو مولا طالب توی طالبا تدا ہدایت النحو طالبی نو نور مثالنا پدی بانے قیاس کا نور مثالنا پدی بانے قیاس کا تدا اب اعراب بیان کرا اب
آپ کا نا جانی ابو کا رہے تو ابا کا مرد تو بے ابی کا او تو ذو مالن بیان کا بیا وائلن الکا ډېر ښه بیان کوی تکړه سره وای بیا جا ورایت ذو مالن رایت په کیمرونو کې جوړا دی جا ذو مالن بیا رایت ذو مالن رایت ذا مالن او مررت بذی مالن دا کم ځای ته بیا ولې تاسو ځان درځي تا باندې ضربه گردان پکار دی الکا وی وایي سم جا ذو مالن رأيت ذا مال کوڑی طالب پکار چې پټول اوچتي بیا وایا جا ذا مالن امررت چای دسکلی نراته وایا چای اسکی خدمه دی او چای خو خې نه دي لیکن چې کم طالب د چای نشینو بیا ستای چې بیا په سبق کې جا ذو مالن رأيت او مررت بذی مالن دا درې بس دا دومره کافي دی